که هر څو ما خړپوسې د هنګو په خاوره کړي که هر څو ما خړپوسې د هنګو په خاوره کړي خدا پېښور ماته خپله سیمه غوندې ښکاري. سلامونه او نیکې هیلې احترامات مې ومنئ قدرمندو. د پاک وطن د پروګرام کوربه یعنی همکار انس نادان رور مننه کومه چې دغه پاک وطن دغه پروګرام یې تر ما راوړلو. په دغه پروګرام کې زه میلمه کړم، د هغه ډېره زیاته مننه کومه. او انس نادان رور راته وویل چې زما د پروګرام دپاره یو څو شعرونه ریکارډ کړه، نو غواړم یو څو شعرونه در سره شریک کړم. شعرونه په دې ډول دي چې درده خاموشۍ ته مې لږ پرېږده، درده خاموشۍ ته مې لږ پرېږده، خپلې زندګۍ ته مې لږ پرېږده. درده خاموشۍ ته مې لږ پرېږده، خپلې زندګۍ ته مې لږ پرېږده. تا ته وایم ای د وجود سوریا، تا ته وایم ای د وجود سوریا، لاړ شه تنهایۍ ته مې لږ پرېږده. او غمه چې تر څو به را سره وې، غمه چې تر څو به را سره وې، غمه خوشحالۍ ته مې لږ پرېږده. او ای د بېوسۍ زنځیره غوږ شه، ای د بېوسۍ زنځیره غوږ شه، وخت سره سیالۍ ته مې لږ پرېږده. یا دغه شعرونه چې ټول حواس مې وژنې مرمه، خپل احساس مې وژنې مرمه، ټول حواس مې وژنې مرمه، خپل احساس مې وژنې مرمه. راته زهر پکې ښکاري دا ګیلاس مې وژنې مرمه، ټول حواس مې وژنې مرمه، خپل احساس مې وژنې مرمه. راته زهر پکې ښکاري دا ګیلاس مې وژنې مرمه. هسې نه چې لیونی شم دا وسواس مې وژنې مرمه، هسې نه چې لیونی شم دا وسواس مې وژنې مرمه. ستا وصال تن دې اخیستی زړه بړاس مې وژنې مرمه. په دې دور کې نادانه خالي لاس مې وژنې مرمه، په دې دور کې نادانه خالي لاس مې وژنې مرمه. یا دغسې شعرونه چې ټول بې وفا دي زما زړه نه یې وفا وباسه، ټول بې وفا دي زما زړه نه یې وفا وباسه. خدایه ژوندون مې د مینې انتها وباسه، ټول بې وفا دي زما زړه نه یې وفا وباسه. خدایه ژوندون مې د مینې انتها وباسه. ته که په ما پسې هر څومره ستغې سپورې وایې، رقیبه نرشه د جانان د زړه نه ما وباسه. ته که په ما پسې هر څومره ستغې سپورې وایې، رقیبه نرشه د جانان د زړه نه ما وباسه. دا بعضې خلک د حیوان نه هم بتر دي خدایه، دا بعضې خلک خو بیخي له دې دنیا وباسه. دا بعضې خلک د حیوان نه هم بتر دي خدایه، دا بعضې خلک خو بیخي له دې دنیا وباسه. نن په غوسه کې خپل اشنا راته څه داسې ویل، د حافظې نه دې نامه نوره زما وباسه. نن په غوسه کې خپل اشنا راته څه داسې ویل، د حافظې نه دې نامه نوره زما وباسه. چې ستا د مینې د خوږلک په قدر نه پوهېږي، نادانه نور د خپل زړګي نه دا اشنا وباسه. یا دغه شعرونه چې زندګۍ نه ډېر خفه سړی روان دی، د خپل مرګ په اراده سړی روان دی. زندګۍ نه ډېر خفه سړی روان دی، د خپل مرګ په اراده سړی روان دی. دا به خاورې پرمختګ په لاره لاړ شي چې د بل په اشاره سړی روان دی. دا به خاورې پرمختګ په لاره لاړ شي چې د بل په اشاره سړی روان دی. یو وخت پترې نه په بم کې د الوتې له ناکامه په یو خپه سړی روان دی. یوه خپترې نه په بم کې د الوتې له ناکامه په یو خپه سړی روان دی. اصغونه یې زما تر غوږو کېږي چې دا چرته په دې شپه سړی روان دی. او د اسلام د تقاضو نه منکر شوی دا په کومه عقیده سړی روان دی. د اسلام د تقاضو نه منکر شوی دا په کومه عقیده سړی روان دی. که هر څومره ځان هوښیار ګڼې نادانه، در سره یو نادیده سړی روان دی. که هر څومره ځان هوښیار ګڼې نادانه، در سره یو نادیده سړی روان دی. قدرمندو کتونکو هیلهمند یم چې زما دغه یو څو شعرونه به ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلي وي. مننه مو کومه چې تر دې مو زه برداشت کړم او دغه شعرونه مو واورېدل. په اخره کې بیا د پاک وطن د پروګرام کوربه انس نادان مننه کومه چې زه د ځان سره میلمه کړم. کور مو ودان، خوشحاله اوسئ.